بسم الله الرحمن الرحیم. نن د سره په پایتان کې ډیټا ټایپ کم چې د دینه مخکې مونږ وی ویریبل او به ډیټا ټایپ وی. ویریبل کې به مونږ ډیټا سٹور کول او دا کوم ډیټا چې مونږ سٹور کول نو د ډیفرنٹ ټایپس دي، لکه دې ته ویل کې دا کم چې تاسو ته مخې دي شپږو د سي دا نه لس پوری دي د دې نوم زیات کې دي شي، خو ما صرف شپږ وسره واغستل. پدې کې دا زموږ سره پایتان کې دا بلټ ان ډیټا ټایپ دی. بلټ ان مطلب دا چې په پایتان کې دا خپل راځي لکه دی یو ډکشنری تاسو ویل شي چې د اغه نه دا موږ راالو. نمبر 1 numeric data type, text data type, sequence data type, mapping, set او boolean. وز دا مونږه کړی دي خو لګي په پوکوما. numeric data types کې زموږ سره درې قسمه ډیټا ټایپ راځي. یو ته وای integer, float او complex. دا درېونه چې دي کنه دا یوز کیږي د numerical values لپاره. اوس numerical values څه ته وای 1 2 3 0 1 2 3 4 5 6 7 8 and so on that may be negative or positive. کدا ماینس او کا پلس نمبر زی لکه 42 minus 10 whole number by fractional part په پکې نه، decimal part په پکې نه، نو دې ته موږ بیا integer وایو. لکه موږ ډیفاین کړو چې x is equal to 15 یا x is equal to 42 یا x is equal to minus 10، نو دې نمبر ته ویل کېږي integer. float ویل کېږي decimal نمبر ته لکه 3.14 minus 2.5 and so on چې کله به پوینټ ولګي دې ته بیا float وایي. دا د numerical type قسم دی. numerical کې درې قسم شول and float او بل complex. موږ لا مخکینو ویډیوز کې معنی دی ویلې تاسو ته. کمپلیکس اصل کې چې کله ریل نمبر او امیجنری نمبر مونږ را یو ځای کو نو دې ته بیا کمپلیکس نمبر وایي. لکه دلته 2 چې دا ریل نمبر دی 1 ریل نمبر دی، دا 2 ریل نمبر دی، خو دا جے شو آی جے کے دا زمونږ سره امیجنری نمبر حسابيږي. دې باندې د بیا ډیټیل اډ کومه. دا اصل کې لاول زمونږ سره نیچرل نمبر رالل، بیا وول نمبر رالل، بیا رو چې کله نمبرینګ سیستم سي واقعېدو لکه ریشنل نمبر رالل، بیا ایرریشنل نمبر رالل، بیا چې یو ټایم راغی چې زموږ سره په سکوير روټ کې نیگیټیو ویلیوز راغلي، نو بیا میتھمیټیشن وی چې د دې سره به وسکو نو د دې یو سیستم په کار دی چې هغه د نیگیټیو ویلیو پریزنټ کړي. د نیگیټیو کله چې زموږ سره په سکوير روټ کې نیگیټیو ویلیو راشي نو دا بیا زموږ سره د ریشنل امیجنری نمبر وای دی. نو چې کله امیجنری پارت او پلس ریل پارت مونږه پلس کوو نو د کمپلیکس نمبر وای. بهرحال دې به خړ ډیټیل کلاس والو ان شاء الله. بلال دومره زده کوي چې د پایتون ډیټا ټایپ چې دی هغه ډیر شی دی، خو نومریکل چې دی پای کې نومریکل لکه نمبرینګ سره ریلیټډ دي درې انټیجر، فلوټ او کمپلیکس. انټیجر کې هول نمبر دی پازیټیو نیگیټیو دواړه، فلوټ کې ډیسیمل دی لکه 5.8 چې کله به پوینټ خبر رااله. کمپلیکس کې به زموږ سره آی جے آیوټا داسې زونه وي او ریل نمبر هم وي او امیجنری به وي لکه 1 + 2j آیوټا به پکې راځي، 2 + آیوټا سکوير به راځي. داسې قسم دي ته موږ بیا کمپلیکس نمبر وایو. د ټیکست ډیټا ټایپ چې دا کنه هغه سټرینګ دی. سټرینګ موږ ویلو چې سټرینګ ریپرزینټ کریکټرز چې دي زموږ سره لکه ټیکست چې کوم دی امو پریزنټ کوو پس کې په سټرینګ کې. نو ټیکست ډیټا ټایپ زموږ سره صرف یو دی او هغه سټرینګ دی او دا موږ په انورټډ ډبل کوټیشن مارک کې کلوز اوپن اینڈ کلوز کې ساتو یا په سنگل کاما کې هم دی باندې اپوسټروفي چې کوم ټایپ زموږ سره واز پریویس کلاس کې ماته سره لیس ټوپل او بل مې ته ویلو ډکشنری مې ویلو او سیټ مې ویلو. و زموږ سره د دې موږ وای سیکوینس ټایپ. سیکوینس ټایپ کې زموږ سره ډیټا ټایپ کې درې دي. یو د ویل کېږي لیست، دا زموږ سره یو دی لیست او دا بل زموږ سره دی ټوپل دی او دا بل زموږ سره دی رینج. دا درېونه سیکوینس د لپاره یوز کېږي. اوس لیست موږ ډیفاین کړو چې لیست زموږ سره په انګولر بریکټ سکوير بریکټ چې دی په هغې کې به اوپن اینډ کلوز کې به د دې چې کوم ایلیمنټس دي هغه به د یو بل سره که نومریکل ایلیمنټس د یو بل نه به جدا کوو په کامه باندې، ټول به د یو بل نه په کامه جدا کوو. که نومریکل ویلیوز نو بیا زموږ سره کوټیشن مارک ته ضرورت نشته، خو که ټیکس وغیره به کې موږ ایډ کوو. هموږ لیست ډیفینیشن یوز کړو چې په دې کې موږ ډېره ډیټا سټور کولی شو، ملټیپل ډیټا به دې کې سټور کولی شو. لکه واز کمپلیکس شو
یا زموږ سره end شو یا plot شو نو په دې کې موږ single values add کوو خو په list tuple کې په ډکشنری کې او په سیټ کې به دې کې موږ ډېره ډیټا سٹور کولی شو نو سیکوینس ټایپ ډیټا ټایپ زموږ سره 3 دي list دی په list کې موږ ډیټا په سکویر بریکټ کې کلوز کوو او د دې چې کوم ایلیمنټس هغه موږ په انورټډ کاما او په کاما باندې باندې سپریډ کوو بیا موږ ویلو د دې پوره ډیټیل اډ کوم تاسو سره مخکې چې دا آرډر یي دا میوټیبل یي دا نان میوټیبل دی دا د دې به ان شاء الله موږ پورا اپریشنز هر سره به وایو خبر ډیټیل به وایو ټوپل چې دی د زموږ سره آرډر یي په دې کې امیوټیبل دی انچینجیبل یي او په دې کې ایلیمنټس چې دي نو هغه موږ په راوند بریکټس کې ساتو د ځان سره بیا به راځي رینج نو په رینج کې بیا زموږ سره often use and loops دا په loops کې یوز کیږي لکه موږ بیا رینج الو لکه فور لوپ ته وایل لوپ ته بیا راته وایم ان شاء الله صرف تاسو مرزا سره واره چې سیکوینس کې زموږ سره 3 دي list tuple range په میپینګ کې دا اصل کې ارے دي ارے کې سلور دي یو زموږ سره پایتون ارے کې سلور دي یو list دی یو tuple دی یو ډکشنری دی یو سیټ دی خو اوس موږ لږ د دې کلاسیفیکیشن کو چې تاسو بلک پوښی میپینګ چې دی میپینګ ټایپ کې زموږ سره مینز ډکشنری په ډکشنری کې تاسو ته یاد نه زموږ سره یو ویلیو یو کی او یو دغه ویلیو لکه نیم او دای ایج او دای نو دا ایج دا زموږ سره کی شو او د کی ویلیو هغه زموږ سره شو 30 لکه نیم خان ایج 30 بیا سیټ ډیټا ټایپ کې زموږ سره دوه قسمه دي یو زموږ سره سیټ دی سیټ چې دا موږ سره په کرلی بریکټ کې ایلیمنٹ دی موږ جدا کو په کاما باندې ان آرډر په دې کې آرډر نه پالو کیږي او په دې کې ډوپلیکیټ هم نه راځي نو یونیک ایلیمنټس په دې کې لکه تاسو کې 1 ولیکو بیا 2 3 4 5 بیا 1 ولیکو بیا 2 ولیکو بیا 8 ولیکو نو دا به 1 2 3 4 5 یو سیکوینس راځي خو دا ډوپلیکیټ ویلیو به ریپیټ کوي نو فروزن سیټ دی به کې هغه امیوټیبل لکه فروزن مینز فروز کړای شوی بالکل لکه د میوټیبل نه چینج کیږي او بولیان ډیټا ټایپ چې دی نو په هغه کې زموږ سره ټرو اینڈ فالس راځي نو ګوره دا زموږ سره د x = 5 چې زموږ سره انټیجر دی y = 3.14 پوینټ پکې راغی نو دا فلوټ شو 1 + 2j نو په دې کې دا j چې کله راشي نو دا کمپلیکس شو ځکه دا امیجنری پارت دی بیا د دې کمپلیکس نمبر هم تاسو ته چې ریپرزینټ کومه په دې کمپلیکس نمبر زموږ سره دي چې کله زموږ سره کمبینیشن اف بوث ریلز نمبر ان امیجنری چې کله ریل نمبر امیجنری مونږه اډ کو نو دا زموږ سره کمباین کو نو دې ته کمپلیکس نمبر ویل لکه پدې دی ایکویشن کې a + b i جن بده کې a او b دا ریل نمبر دي او دا i چې د امیجنری پارت دی بیا ریل نمبر زموږ سره دي لکه 1 2 3 4 5 6 7 کم ته موږ انټیجر ویلو امیجنری کې زموږ سره راځي آیوټا راځي خو دا چې کله زموږ سره په سکوير روټ کې ماینس راشي نو الته زموږ سره کمپلیکس نمبر امیجنری پارت پریزنٹ کی ټیکس موږ ویلو ټیکس لپاره موږ یوز کوو سټرینګ یوز کوو د سیکوینس لپاره زموږ سره لیس دین دا لیس موږ په ټیل ویلو دا ټوپل له وستاسو په پیج نه پوښی په میپینګ لپاره موږ ډکشنری ویلو دا ډکشنری دا او د سیټ لپاره موږ سیټ ویلو دا زموږ سره سیټ ته په کرلی بریکټ کې دا زموږ سره عام جنرال آیډیا وا اباوت ډیټا ټایپ نو ډیټا ټایپ چې دین دا مونږه لګ نور الیبوریټ کړل چې ډیټا ټایپ کې زموږ سره نومریکل ټایپس دي ټیکست دي سیکوینس ته میپینګ دی سیټ دی او بولیان دی نومریک کې بیا مونږ وې چې په نومریکل ویلیوز کې اینڈ فلوټ او کمپلیکس دی او په ډیټا ټیکست ډیټا ټایپ کې سټرینګ دی په سیکوینس کې لیست ټوپل او رینج دی په میپینګ کې ډکشنری دا په سیټ کې سیټ پروزن سیټ او په بولیان کې بولیان دی ټرو اور فالس دی بیا دغه کلاس هم یو کم چې مونږ ډیفاین کوو مونږ بیا خپل هم ډیفاین کولای شو خو د دې زبر صرف تاسو په دې پریکټیس وکړئ صرف دا واوري یو درې پیری واوري سلوري واوري چې صرف ډیټا ټایپ تاسو او پیژنئ چې په پایتون کې ډیټا ټایپ کم یو دي بیا پریکټیس به ان شاء الله پورا کار به کوو که خیر ان شاء الله سټیپ بای سټیپ